د کال 1910 افغانستان د پکتیکا ولایت شرنه خار چرته چې استاد سلیمان لایق د مذهبي عالم مولوی عبدالغنی په کور کې وزېږېد. دغه مخال په افغانستان باچایی حاکمه وه. د پلار تر سوري لاندې زده کړې وکړې، بیا د 15 کالو په عمر کې کابل ته لاړو. هلته یې پلار بله ښځه کړې وه، دا سلیمان لایق. خپله مور مړه شوې وه او د سلیمان لایق د ژوند دغه یوه حصه ډېره ترخه وه. ولې چې د روایتي میرنۍ مور سلوک د سلیمان لایق سره هم څخه نه و. د سلیمان لایق اصل نوم غلام مجدد و، چې مطلب یې د اسلامي عقایدو له مخې هر پیړۍ کې یو مجدد راځي او د امت اصلاح په جدیدو آهنګونو کوي. مګر هغه څه چې نالیدلي عقاید وي او سچ د ځمکې په مخ موجود حقایق وي، دا یو پیاوړي متفکر ذهن په بنیاد کې ډیر مهم رول لري. دا هغه وخت چې د افغانستان بادشاهانو واکمني وه او د ولس محرومیتونه حد ته رسېدلي و. د ژوند تېرولو لپاره اړین مادیت لا نور هم د اجتماع څخه د افرادو یعنې محدودو لاسونو ته ور روان و، او دغه مجدد د وږي ولس او د وهل شوي ولس لپاره جدت کوشش پیل کړو. اول ځل له مدرسې څخه د خپل جدت خوښۍ په بنیاد د یو څو عسکرو لخوا پورته کړل شو. رئیسان راغله، زه په صنف کې د صنفیانو تر مخ د ما یې نوم واخیست، هغه څوک له ما زه یم، بس دوه پولیسو ته یې امر وکړ زه چپه کړم او لښتې چې ډېرې پخوا یې راته جوړې کړې وې په اوبو کې یې ایښې وې چې ښې لښتې وې او په ما یې شروع وکړه. د دې نه د ما په ژوند کې سیاسي طوفان او تغییرات شروع شو، زه اخراج شوم. داسې هم نه وه چې ګنې سلیمان لایق د کوم سیاسي چارواکي لپاره کار کوم او یا د کوم انتخاباتي کمپاین کارګر و. سلیمان لایق د سیاسیاتو د ساینسي فلسفې، کومه چې د دنیا تر ټولو لوی ستونزه او د جهان د ټولو بدیو بنیاد جوړوي، په اسانه معنا د دولت یا زر او یا هم د پیداوار د تقسیم د نابرابرۍ فلسفه لوستې وه. په دغه مسله د 19 پیړۍ لوی فلسفي او د اقتصادیاتو سایزدان کارل مارکس بې بدیله نظر جهان ته وړاندې کړی و، کوم چې یو داسې نظام و چرته چې په دنیا کې موجود ټول زر یا پیداوار او یا ذرایع د پیداوار د هر انسان یو شان حق وي، او د دې لپاره ضروري دا ده چې هغه څوک چې د زر یا د زر د پیداوار د زرایو محنت کشان یا مزدوران وي باید واک هم د هغوی په لاس کې وي. نو په دې بنیاد باندې کله چې زه لسم یو لسم صنف ته رسېدم، زه د سیاسي عقایدو خاوند وم، نه د چپو عقایدو. هغه ټول خلاصه کېده د نظام په مخالفت. دغه هر څه د افغانستان په ګاونډ کې شوي و. د روس باچا زار تخت په مخه وړېدلی او انقلاب راغلی او د بالشویک ګوند کارګرو د سرمایهدار نه نظام خاتمه کړې او د سرمایه علمبردارو په ایوانونو کې په ویښه د ویرې جټکې خوړلې. په دې چې انقلاب یو مسلسل عمل دی چې لا خورېږي او د انقلاب لټریچر یا ادبیات د محکومو خلکو لسونو ته د رسېدو په حال کې، او د سلګونو کلونو راسې واکمن بادشاهانو د شمار ورځې شمارلې. هم په افغانستان کې د مارکسیزم کتابونه او اشعار د لوستو ځوانانو لاسونو ته رسېدلي وو چې د اجتماعي مفکورې بدلولو هڅه په کې شروع وه. زه لاړم د امان الله خان د استقلال طلبي له نوزت نه پښه په پښه دا چپ رشد کړی ده. داسې تصادفي شی نه ده چې څوک چې سړي ته یو غوره وکړي او بیا ته ووایي چې والا جب مکتب د بام در ونیسه، داسې نه ده. د افغانستان خلک هم تر سلطنتي استبداد لاندې او دلته دمونږ په اړه شوروي اتحاد کې انقلاب سوی وي، خپل تاثیرات درلود. یو خوا ته په هند کې هند ازادي اخیستې وه، دا خو ټوکې نه دي. دا ټول مؤثرات د دې موجب شو چې د افغانستان ځوانان تحریک شي، دې ته یو وطن باید سرنوشت شي تقدیر وي. استاد سلیمان لایق هم په کم عمر ځوانۍ کې د اشتراکیت د نظریې سره آشنا شوی. د مزاحمت په پیل کې سلیمان لایق لا مدرسې وویستل شو او تر دې چې کابل نه هم بې دخله کړی شو. بیا د خپل پلار په اثر او تړاو د غلانجه خاموشه کړه او سلیمان لایق کابل ته راستون شو. دغه درسونو سره چې ده په ما لوسته د دې په اړه ښه مطلب زه د ادبیې مکتب ته راغلم. پلار په شپږم صنف کې ما سره مشوره وکړه چې زوی ته به ښه ملا به سې. هغه په دې هیله باندې زه
د پاون د شریعت او مدرسې کې د ما په سلا زه داخل. د کال 1950 شپې تم د خلق دیموکراتیک ګوند لومړی کانګرس وشو، پکې د افغانستان د انقلابي شورا او د کمیونیست پارټۍ د سیستم په بنیاد د خلق ګوند بنیاد کېښودل شو. مګر ډېر زر د روایاتو سره سم چې مارکسیست پلوه خلق سر غوڅوي، خو په خپل نظر جوړ جاړی نه کوي. د خلق ډیموکراتیک ګوند هم د تکنیکي مسایلو په بنسټ په دوو ډلو کې تقسیم شو چې یو خلق او بل پرچم. د خلق ګوند مشري د نور محمد ترقی او د پرچم ګوند سرمنشي ښاغلی ببرک کارمل. استاد سلیمان لایک د ادبیاتو فیکلټی نه زده کړې کړې وې او د پرچم ګوند د سیاسي میګزین یا ګڼې د پرچم ایډیټر و. د سور انقلاب کوم چې ځان له یو داستان دی، که څه هم وروستو پرچم او خلق ګوند په یو ځای د انقلاب راوستلو قدم واخیست. د انقلاب نه پس نور محمد ترقی ولسمشر شو او د حفیظ الله امین لخوا قتل کړی شو. حفیظ الله امین واکمن شو. لږه موده پس ببرک کارمل د تاشکند راډیو د اعلان سره د شوروي ځواکونو راغو او حفیظ الله امین یې ووژ. د حفیظ الله امین د وژنې نه پس ببرک کارمل د شوروي د انخلاب پورې ولسمشر و او بیا یې ډاکټر نجیب ته واک وسپار. د سور انقلاب د راتلو نه پس سلیمان لایک د قومونو او قبایلو چارو وزیر شو. بیا د راډیو افغانستان د او د علومو اکیډمۍ مشر هم پاتې شو. نن وخت کې د لایک صاحب په حق لرسنۍ پکت هغه څه وایي کوم چې د هغوی د خوښې وي. مګر نه، یو ښه شاعر ادیب یادولو سره سره کمیونیست سیاستوال و، مګر د سرمایهدار نه نړۍ میډیا د هغه دغه اړخ پټوي او کله هم د هغه د بادشاهت خانانو سردارانو جاګیردارانو پر ضد مبارزه خلکو ته نه ښایي. د ډاکټر نجیب د حکومت پر ځول وروسته ښاغلی سلیمان لایک پښتونخوا ته مهاجر شو. د خان عبدالولي خان کره په 400 کې میشت شو او بیا له هغه ځایه جرمني ته لاړ. دغه د افغانستان نابغه یو شمېر کتابونه ولیکل، لکه د بېلګې په توګه د اباسین سپیدې کیسې او افسانې چونغر کېږدی. یو ځل بیا افغانستان ته راستون شو، مګر اوس هغه افغانستان د سرمایهدارو نړۍ یوه کالونی وه. هلته د طبقاتي جدوجهد لپاره او د اولس خیر ښېګڼو لپاره د استاد سلیمان لایک تجربه چا په کار نه شوه راوستل. هغه د سیاست د میچنې له درنو کلکو سختونو پلونو نه راتیر، مګر د افغانستان او د لندن او واشنګټن رسنیو هغه یو شاعر بللی. ولې چې استاد سلیمان لایک په سیاسي او نظریاتي توګه د امریکا او د برتانیا او د استعماري قوتونو دشمن و. نه خو یې کله د امریکې موجودیت د یو سیکنډ لپاره هم په افغانستان کې منلی او نه یې امریکا د افغانستان نجات دهنده منلی. نه سلیمان لایک خپل کړي عمل سیاست کله هم خپیمانه کړی دی او نه یې دغه پښیماني څرګنده کړې ده. سچ یو شخص انقلابي ثابتوي چې تر مرګ د خپل هوټ په سوکه کلک ولاړ وي. په 2019 کال ستمبر میاشت کې یوې بهمي چاودنې کې هغه زخمی شو. بیا د دغه زخمونو علاج په مهال کال 2020 د اګست په لومړۍ نیټه د لوی اختر په ورځ په حق ورسېد.